شکر دے گوڑا دے گبین دے جانان شکر دے گوڑا دے گبین دے جانان بما سبل شانتی نیاز بین دے جانان مننا مننا خوشحالی کی صبرا اوزا زان پکی لولا ما زان وینم پکی زان پکی لولا ما زان وینم پکی زما کتاب زما آئین دے جانان دیر مننا او چی در رقیب پخلی اکڑو یقین حرمید بھائی چی در رقیب پخلی اکڑو یقین دا یارانے کڑے توہین دے جانان دیر مننا او زپکی وینم بلا رنگونا زپکی وینم بلا رنگونا چا تک تور چا تک سپین دے جانان دیر مننا ونڈرفل یادا دیر خیل دیر مننا زپکی وینم بلا رنگونا چا تک تور چا تک سپین دے جانان او راته کړه دغه ګران انتظار راته کړه دغه ګران انتظار سم د سور هړ په ماس پخیندې جانا ډېر مننه او بد نظرونه ورپسې دی بلا بد نظرونه ورپسې دی بلا ګوره بیا هم څومره رنگین دی جانا او چپ شو وقاره تاته څه پته ده چپ شو وقاره تاته څه پته ده زما په غاړه لونګین دی جانا شاعری شاعری تھا فنی دا کاغذ سیریس تھا کاغذ لب والا دا آغاز شاعری شاعری تھا بس آغا پسل تک پڑھنے دے دادی پڑھوالی کے پڑھلے پڑھوالی کے پڑھلے جی جی خمہ ہے یار دیکھیں برطب گبینونا ہوا رباو کنا خوگا ہر سر چینا نا گب سر سیریس ٹاپ کا وہ گب سر چینا گوڑا آرڈر خوندہ ہے رہا ہمارے مگر مامور پروگرام تا ناس پتہ اس خبا انتی تا ضرور اس خبا انتی تا سلام ہے کہ دیر ہے انتی تا بس ضرور ہے جی انتی وقار چلے آگا شاہی کے بس زتا سویل رہے جی کوئی شاہی شاہی مانے پوئے گا پرون دا کلی نراغ لے نو ته زم پروگرام له ډیره خوشاله شو ته چې هیرا هیرا د عزیز ماشا الله دا خو بو آی ټو کې ټکا لیکو غوړې خبرې شو ګردا ډیر خیر انسان دی ا دې ماشوم ته پزړې ټا کوم دې فون لګا دا دې نه دې ته سي محلي جنه کې باندې کې بو بالکل مې دې دا خو ګورې ټو کې ټکا لیکو